Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum students. Nan ba munga topic ko ribosome. Ribosome chini da dwo words di ribo munga satoi ribose ya ribose sugar ta munga ribose vayu au soma munga satoi body to vayu da small wala dense gala matlab ting rounded granules di rounded satoi munga rounded goal tiksho granules di present in both prokaryote and eukaryotes. دا رایبوسوم په پروکاریوټس کې هم موجودي او په یوکاریوټس کې به هم موجودي. اگر ان ټو فارم موږ سره دا چې دی نو دا په دوه فارم کې موندل کېږي. ټیک شو. یا به اټیچ ټو رب اندوپلازمیک ریټیکولم ته به یا اټیچ او یا سکیټر اینډ سایټوپلازم یا په سایټوپلازم کې سي فریلی موجودي. ټیک شو. دا رایبوسوم چې دی دا زموږ سره فیلټ چې دی په 1955 کې ډیسکور کړی و. وایي دا 20 نانومیټر ډایمیټر دی دی. ټیک شو. 20 نانومیټر چې دی نو دا فیرنا دی. ټیک شو. کمپوز اف آر ان اے په دې کې آر ان اے موجودي او پروټین پکې په ایکوال مقدار کې صحیح آر ان اے او پروټین موجودي. وایي او هغه پروټین چې دی زموږ سره او آر ان اے دی زموږ سره څه جوړ کړی رایبو نیوکلیو پروټین پارټیکل. ټیک شو. د دې وجې نه د رایبوسوم ته موږ څه نوم وایو رایبو نیوکلیو پروټین پارټیکل ورته وایو. ټیک شو. وی میک 25% ډرای ماس اف د سیل. په سیل کې د سیل ماس که موږ 100% کې واخلو نو 25% به پکې څه شي رایبوسوم به پکې. سینتھیسس ان نیوکلیس د رایبوسوم سینتھیسس په څه کې کېږي په نیوکلیس کې کېږي. نان ممبرین سټرکچر دا رایبوسوم چې دی د ممبرین نشته نان ممبرین سټرکچر دی. مور ان سیل اف پروټین سینتھیسس په کم سیل کې چې زموږ سره پروټین سینتھیسس کېږي نو په هغې کې به رایبوسوم زموږ سره په ډیر مقدار موندی شي. دا سمال سایز دی. د دې سایز سمال دی نو لاس سیډیمنټیشن مطلب کله چې موږ په سنټریفیوج ماشین کې سیډیمنټیشن کوو نو دی به د ټول نه لوور راځي. د ټول نه به لوور راځي. د دې وجه څه ده چې د دې سایز سره ډېر زیات سمال دی. د ټول نه سمالست سایز دی. وایي 2 سب یونټس دي په دې کې. یو لارج سب یونټ دی یو سمال سب یونټ دی. سمال او لارج سب یونټ چې دي نو دا اسوسییشن او ډیسوسییشن د دې سمال او لارج سب یونټ چې دی هغه په څه باندې ډیفاین کوي په میګنیشیم په Mg+2 باندې او په ATP باندې. ټیک شو. په Mg+2 او په ATP باندې د دې اسوسییشن او ډیسوسییشن مطلب دا دوه لارج سمال سب یونټ دی او لارج سب یونټ دی. دا د یو بل نه جدا کېدل او دا د یو بل سره اټیچ کېدل د دې ډیفاین په څه باندې دی په Mg+2 او په ATP باندې دی. ټیک شو. وایي مینی رایبوسوم اټیچ سیم سټرینډ اف میسنجر آر ان اے. موږ سره یو میسنجر آر ان اے ټیک شو او په دې کې ورته رایبوسوم اټیچ شوی په دې کې ورته اټیچ شوی په دې کې ورته اټیچ شوی ډیر شي رایبوسوم ورته اټیچ شوی ستا میسنجر آر ان اے ته نو موږ له څه شي جوړ کړی فالیسوم را کړی. ټیک شو. ټایپس زموږ سره دوه ټایپس دي د رایبوسوم چې دي دوه ټایپس دي. یو ته موږ 70S رایبوسوم وایو او بل ته 80S رایبوسوم وایو. 70S رایبوسوم چې دی وایي دا سمال سایز دی او په آل پروکاریوټیک سیل کې دا 70S رایبوسوم سي موجودي. سمال سب یونټ د دې چې دی هغه 30S دی. دا اس چې دی کنه دا موږ سویټبرګ یونټ دی. مطلب سنټریفیوګیشن موږ کوو د سنټریفیوګیشن پروسس چې موږ په څه مجر کوو هغه یونټ ته موږ سویټبرګ یونټ وایو. ټیک شو. نو د دې یو یونټ چې دی نو هغه 30S دی او بل موږ سره 50S دی. دواړه د 70S دوه یونټس چې دي اول نه 30S دی او بل سره 50S. بل زموږ سره وایي کلوروپلاست او مایټوکانډریا. په دې کې زموږ سره 70S رایبوسومي. نو دا چې 70S رایبوسوم پکې نو دا دواړه چې دي نو د پروکاریوټیک اوریجن ښیي. مطلب موږ وایو چې دا د پروکاریوټ نه څه دي مطلب اوریجینیټ شوي دي د پروکاریوټ نه اوریجینیټ شوي دي. ټیک شو. څه شي کلوروپلاست او مایټوکانډریا. بل دویم نمبر ټایپ زموږ سره د رایبوسوم چې دی هغه 80S رایبوسوم دی. 80S رایبوسوم چې دی نو دا لارج سایز دی ایز کمپیر ټو 70S او یوکاریوټیک سیل دا په یوکاریوټیک سیل کې موجود دی. د دې یو یونټ چې دی 40S دی او بل څه دی 60S. 40 او 60S چې کله رايوځي شي نو موږ له 80S رایبوسوم راکړي. ټیک شو. فنکشن چې دی د رایبوسوم
राइबोसोम زموږ سره څه فنکشن دی پروتین سینتھیسس کوي with the help of messenger RNA and transfer RNA کله چې رایبوسومل RNA messenger او transfer RNA د دې په مدد سره دا څه شي دا رایبوسوم زموږ سره پروتین سینتھیسس کوي commonly known دی رایبوسوم ته موږ commonly څه نوم وایو engine of the cell دې ته موږ د سیل انجن وایو ټیک شو شارټلی ورته بیا ګورئ رایبوسوم چې دی دا زموږ سره ناول خو small dense دی rounded granule present in both prokaryote او په یوکریوت کې دواړو کې موجود دی یا به د اندوپلازمیک ریټیکولم سره اټیچ یا به په سایټوپلازم کې فریلی موجود دی دا پیلټ چې دی په 1955 کې څه کړو ډیسکور کړو د دې 20 نانومیټر چې دی د دې ډایمیټر دی مطلب 20 نانومیټر چې دی دا پیرانه دی ټیک شو کمپوز اف RNA او پروتین خو دا دواړه په ایکوال مقدار کې موجود دي د دې د وجې نه دی ته موږ رایبو نیوکلیوپروتین پارټیکل هم ستا رایبوسوم ته وایو د سیل 25% ډرای ماس چې دی نو هغه د رایبوسوم دی او دا په نیوکلیس کې سینتھیسایز کیږي نان ممبرین سټرکچر دی ټیک شو پاغه او پروتین سینتھیسس چې په کم سیل کې کیږي نو پاغه کې په ډیر مقدار موجود دی ټیک شو سمال سایز دی نو سیډیمنټیشن چې کوم راټول نه لاندې به دا رایبوسوم راځي 2 سب یونټس دی یو ته سمال سب یونټ وي یو ته لارج سب یونټ وي دا دواړه چې دی ډیفاین کوي په Mg+2 باندې او په ATP باندې د دې اټیچمنت او ډیټیچمنت چې دی دا په دې باندې سکه ډیفاین کوي ډیر شي رایبوسوم چې کله زموږ سره میسنجر RNA باندې راوځي شي نو موږ سره کوي پولیسوم راکوي پولیسوم چې دی کنه موږ له پولیسوم راکوي زموږ سره 2 ټایپس دي رایبوسوم یو 70S دی یو 80S دی 70S رایبوسوم چې دی اسمال سایز دی او آل پروکریوټیک سیل کې دا موجود دی بل 70S رایبوسوم چې دی نو د دې سمال سب یونټ چې دی هغه 30S دی او لارج سب یونټ چې دی 50S دا دواړه چې راوځي چې موږ له 70S رایبوسوم راکوي کلوروپلاست او مایټوکانډریا کې زموږ سره 70S رایبوسوم موجود دی د دې وجې نه موږ هغه چې دی موږ له پروکریوټیک اوریجن خې چې دا د پروکریوټ نه اوریجینیټ شوی دی ټیک شو 80S رایبوسوم چې دی وی لارج دی ایز کمپیر ټو 70S رایبوسوم او دا په یوکریوټیک سیل کې موجود دی د دې سب یونټ چې دی 40S دی او 60S دی دا دواړه چې راوځي چې موږ له 7 د 80S رایبوسوم راکوي فنکشن د رایبوسوم چې دی پروتین سینتھیسس دی with the help of messenger RNA او transfer RNA کامنلی دی ته موږ وایو چې دا د سیل سره انجن دی انجن اف د سیل دی